بسم الله الرحمن الرحیم سلامونا او احترامات کتون کو څنګه چې تاسو ته پته ده او تاسو وینئ الحمدلله موږ په باجوړ کې ګډ ګډ ترسو چرته مې باجوړ کې معذور سره کوم شي ضرورت دي کوم شي پکاري الحمدلله زه په خپل ګاډي کې زما تنظیم زما ټیم زما کیمرامن دغه ځین روان شو او په باجوړ کې دغه سړی کور ته ورسو په دغه سلسله کې نن جی سلارزو کې پشت او پشت کې تو پریشان یم یو علاقې ته روان یم هلته کې راته بېګا ګلابزل له رنګ وکړو چې ډېر ضرورت دی چونکې هغه سړي سم ما خبرې وکړلې د یو کلي امام دی او په دا کلي کې جومات کې امامتي کوي مونځ کوي خلکو له په مولوي صاحب وویل چېرې چې خپې ماته شوې ده او دواړه خپې مې کار نه کوي ما درسې کل ضرورت دی چې تاسو سایکل راوړئ او زه د جمعې مونځ وکړم جومات ته لاړ شم خلکو له مونځ وکړم الحمدلله ما ورته دا سایکل نه وی راخیستی دی روان یم توپن شاته مولوي صاحب له سایکل وړمه تر هغه دمه ما سره اوسئ الله